السلام علیکم دوستانو، په دې نننۍ ویډیو کې زه تاسو ته د غیبت کفاره درښایم چې د غیبت څه کفاره ده. د یو مسلمان ورور غیبت دې وکړو نو د هغې څه کفاره ده. په بهقي کې حدیث موجود دی. انس رضی الله تعالی عنه وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې د غیبت کفاره دا ده چې ته د هغه کس د مغفرت او بخښنې دپاره دعا غواړه، یعنی د چا چې غیبت کوي د هغه دپاره د بخښنې دعا غواړه، د چا چې غیبت کوي او داسې غواړه اللهم اغفر لنا وله، ای الله من او هغه کس د چا چې ما غیبت کړی دی وبخې. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې د چا غیبت کې د هغه دپاره دا دعا غواړه، دا د غیبت کفاره ده. جزاکم الله خیر.